سخري زن فمينا كا نايا باز يارتي هر خبلق پردي سران شور كده ده من ده دم رب منظور كده هر خبلق پردي سران شور كده ده
پدی ټپاو پدی روبای کی او سیستا لګ پام کو ا د مور تاویز نو تاوی ولوم دا تاویز معمول ګوره مور خموري کنه او وای چې مور قدمونو کې جنت ته مطلب دای چې خدمت د مور او پلا ډیر ضروری دی او بیا مور چې ول تاویز کړي نو ماشاءالله د مینې کړي نو بیا خو په تاویز اثر نشي هر مور نه قربان هر مور د خو خوري قربان بالکل جی خا